دا ستر سکتن تلا په سپیڅلې نامه د ملي ټلویزیون درنو قدرمنو کتونکو السلام علیکم او وخت مو په خیر. زه بریالی ساحل او تاسې بدلون خبرونه ګورئ. ښایي چې په راتلونکو دوه اونیو کې په روسیې کې د ماسکو فارمټ غونډه ترسره شي. د بهرنیو چارو وزیر مولوی امیر خان متقی هم دې غونډې ته اشاره کړې ده. ویلي دي چې دغه ډیره مهمه غونډه ده او د اسلامي امارت استازي ته هم د ګډون رسمن بلنه ورکړل شوې ده. اوس که دا غونډه جوړیږي ګټې به یې څه وي او دا چې څومره کولی شي چې د سیمې له هیوادونو سره په سیاسي، اقتصادي او نورو برخو کې اړیکې لا هم پیاوړي کړي. غواړو چې په نننۍ خپرونه کې همدا موضوع تر بحث او څېړنې لاندې ونیسو. په خپرونه کې هم راسره مېلمانه دي دینی عالم او سیاسي شوړونکی مولوي عبدالبصیر بصیرت. همداراز تر څنګ یې د سیاسي چارو شوړونکی سمیع الله احمدزی او د سکایپ له لارې هم راسره د نظامي او سیاسي چارو شوړونکی احمد خان اندړ مېلمانه دي. تاسې درې واړو ته ډېر زیات ښه راغلاست وایم. احمدزی صاحب، غواړم خپرونه له تاسې پیل کړم. که په سر کې راشو، د ماسکو فارمټ غونډه د افغانستان لپاره څومره مهمه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې ته، محترمو مېلمنو ته، ټولو اورېدونکو ته السلام علیکم. هیله ده چې ټول روغ او جوړ اوسي. ګورئ، د ماسکو فارمټ غونډې په 2018 کال کې په لاره باندې واچول سوې چې د دغه فارمټ دغه غونډه چې د روسیې په کازان کې په 29 اپریل ترسره کیږي، دا به د مسکو د فارمټ شپږمه غونډه وي چې له دې جملې یې څلور غونډې د اسلامي امارت په حاکمیت کې ترسره سوې او دوه نورې غونډې په تیر حکومت کې ترسره سوې وي. دغه فارمټ چې اصلي هدف یې کوم چې دوی ترسیم کړی ده، هغه په افغانستان کې او سیمه کې د ثبات بحث ده. دوهم بحث په افغانستان کې په هغه وخت کې چې جګړه و د بین الافغاني مذاکراتو بحث ډېر مطرح کېده. په لومړۍ غونډه، دغه غونډه کې چې کومو هیوادونو حضور پیدا کړ، په هغو کې امریکا ته هم بلنه ورکول سوې وه او د وخت حاکم حکومت ته هم بلنه ورکول سوې وه. دا چې د وخت حاکم حکومت تر ډیره د امریکایانو په لاس کې و، د امریکایانو پورې تړلی و، امریکایانو په خپله حضور پیدا نه کړ او کوم حکومت چې دلته حاکم و، هغوی د امریکایانو په اشاره یو ډیر ټیټ رتبه کس دغې غونډې ته وروباله، چې له هغې بیا وروسته روسانو امریکا ته هم بلنه ورنه کړه او حکومت چې ګډون کوو په ډېره ټیټه کچه باندې ګډون کوو. اوس راځو دغه غونډې ته چې په 29 اپریل به ترسره سي. روسانو وویلې زمیر کابلوف چې موږ امریکا ته په دغه غونډه کې د حضور بلنه نه ده ورکولې، یعنی امریکایي لوری پکې موجود نه ده. چینایان، روسان، پاکستانیان، د منځنۍ اسیا هیوادونه، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، قرغیزستان، چین، دغه هیوادونه به په دغه غونډه کې حضور پیدا کړي. ښاغلی زمیر کابلوف د دغې غونډې هدف په افغانستان کې له تروریزم سره مبارزه، د قاچاق په مخنیوي کې هسي او همدارنګ یو ځل بیا د ټول ګډونو حکومت بحث مطرح کړ. دا هغه غوښتنې دي چې په تیر کې ورته اسلامي امارت ځواب ویلی. دغه ښکاره بحث د دې غونډې و چې په ټوله کې په کوم شکل باندې و. د دې نه راوروسته امریکا، روسان په سیمه کې غواړي چې د افغانستان په معضله کې له غرب او امریکایانو شاته پاتې نه سي. نو همدغه هر کال دوی د روسیې فارمټ غونډه رابلي کله اسلامي امارت. فرق د نورو غونډو سره څه وي؟ ښه، د روسیې فارمټ، د موږ چې د روسیې فارمټ غونډه دا مشخصا هماغه کال په کال باندې وي، مخکې هم دا غونډه ترسره شوې وه، دا ځلې بیا ترسره کیږي. د امارت استازي ته هم بلنه ورکول کیږي. نو توپیر یا د نورو غونډو ته په کتو سره چې په روسیې کې ترسره کیږي، د غونډې توپیر به څه وي؟ ښه، دا غونډه چې داسې حالت کې ترسره کیږي چې موږ او تاسې وینو چې دغه غونډې په دې وخت کې په منځنۍ ختیځ کې جګړې ډېرې شدیدې دي، په اوکراین کې جګړه ده، په امریکا کې انتخابات روان دي. دلته روسان هڅه کوي چې د دغې غونډې په واسطه باندې د سیمې هیوادونو یا د هغو هیوادونو چې یو قسم نه یو قسم د افغانستان په معضله کې دخیل دي افکار مطالعه کړي. تر ډېره دغسې غونډې د افکارو مطالعه او د نوې ستراتیژي د جوړښت لپاره وي. روسان کوشش کوي چې په دې هکله باندې د اسلامي امارت استازي هلته حضور پیدا کړي او په اوسنیو شرایطو کې د دوی دریځ معلوم کړي چې د دوی دریځ په کومه کچه کې ده. دریم پاس دا ده چې پرې نږدې اسلامي امارت د غرب خواته ډېر تمایل وکړي او د دوی کوشش دا ده، لکه څرنګه چې د منطقوي تماس بحث مطرح کړی و، روسان او دغه هیوادونه چې عبارت له چا
تاجکستان او چین او پاکستان دی دوی غواړي چې اسلامي امارت په سیمهیز محور کې راوچرخوي، یعنی پرې نږدي چې نړیوال محور ته ولاړ شي. نو په سیمهیز محور کې دوی کوشش کوي چې د اسلامي امارت هم سیاسي ضرورت پوره کړي او هم اقتصادي ضرورت پوره کړي، لکه څرنګه چې موږ وینو اقتصادي ضرورت دوی پوره کړي او هغه سیاسي تعاملات هم په ډېره لوړه کچه باندې دوی ترسره کړي دي د اسلامي امارت سره. نو په ټوله کې یو غونډه خو زموږ دا د ګټه دا ده چې په نړیوال سټیج کې به اسلامي امارت هغه څه چې وی ورنه اندېښنې لري یو ځل بیا به ځواب ورتوي، هغه پرمختګونه چې په دغو مسایلو کې دوی کومې اندېښنې لري د هغو د پرمختګونو بعض به مطرح کړي، او دوی بل وویل چې اسلامي امارت هغه کوم مکلفیتونه چې لري کوم مکلفیتونه لري چې هغو ته باید جوابګو اوسېږي. هغه مکلفیتونه یا هغه موارد چې اسلامي امارت ته ویلي که موږ یې وګورو هغه ډېر ترسره سوي، چې هغه له تروریزم سره دلته مبارزه ده، د قاچاقو مخنیوی ده، د افغانستان خاوره د بل چا په ضد باندې نه کارېدل دي، امنیت ده، دا هغه موارد دي چې هغوی اسلامي امارت په مکلف کړي وو چې اسلامي امارت ترسره کړي او دا یې منلي ول، دا اوس ترسره کړیم دي. نو په داسې یو حالت کې به هغوی وګوري چې افکار په کوم شکل کې دي د سیمې او د افغانستان، او تعاملات څنګه کولی سو چې مخکې بوزو، څنګه کولی سو چې د غرب لمنه له سیمې یا منطقې نه ټول کړو، او څنګه کولی سو چې اسلامي امارت په منطقوي ګټو کې منتخب کړو. ډېره زیاته مننه اندر صاحب تاسو سره زما که دغه غونډه ترسره کیږي د افغانستان په سیاسي وضعیت باندې اغیز څه کېدلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خاغلی بریالی سال سے تاسا ساز و پروانی قدرمون ملمنو هاری و مولی سے بصیرت و امدا سے خاغلی حمازی سے تا خپل ټول درنوی وادوان تا سلامونه او نیک هیلی ورانی سلام. واقعا چې دا اساسی پختنه ده چې په موږ به څومره اغیز ولري. ګوره اول خو باید موږ دا وایو چې دا یو ډیره خبره ده چې په نړۍ وز بیا د قطب شوی ده چې هغه شرقي او غربي بلاکونه وي، او دا زموږ لپاره ګټور تمامېدای شي په دې شرط چې موږ متوازن سیاست وکړو، خپله غیر منسلکتوب یا بېطرفي وساتو. د روسیې او همداسې د فارمات د غونډې د ګډونوالو یا د غړو هېوادو چې هغه چین، پاکستان، ایران، هند او د مرکزي آسیا هېوادونه دي، د دوی سیاسي او اقتصادي اړیکې موږ ته ډېرې ښې تمامېدای شي، موږ سره نږدې دي، او موږ کېدای شو د شانخای د سازمان غړي شو، او دا زموږ هېواد هم د دوی لپاره ډېر یو ښه مؤثره ترانزیتي لاره ده د جنوبي او د مرکزي آسیا ترمنځ. خو دا هم باید یې نه کړو چې ډېر نږدېوالی هم موږ ته په ضرر هم تمامېدای شي، موږ د روسیې یا د شرقي بلاک سره د دوستۍ تجربې هم لرو، دوی هم کله ناکله زمو سره ټګي کوي، او همداسې غربي نړۍ ډېره په غوسه کېږي او موږ ته ستونزې جوړوي. نو د اوس لپاره دا ډېره یوه ښه خبره ده چې د فارمارټ د مسکو د غړو هېوادو سره موږ خپلې اړیکې ډېرې نږدې کړو، او د افغانستان اسلامي امارت هم له ښه وړاندیزونو سره ور شي، تر هغو په دغه غربي نړۍ چې له موږ سره کلکه دښمني راخیستې ده د افغانستان له خلکو سره، د دوی یوازې د افغانستان د اسلامي امارت سره نه ده بلکې ټول ملت سره ده، دوی د ملت پیسې کنګل کړي دي، دوی زموږ ملت په معاصره سیاسي اقتصادي ساتره ده. دا یو ښه طریقه د فشار ده چې موږ خپل ځان نږدې کړو، او د غربي په سر کې امریکا دې ته مجبور کړو چې زموږ سره لکه تاسو چې څنګه همدا نظر یا همدا لیدلوری لري اندړ صاحب، د شنونکو په اند باندې داسې هم ویل کېږي که چیرې دغه غونډه ترسره کیږي دا ډېره ښه وسیله کیدلی شي تر څو هغه بندیزونه چې د امریکا له لوري په اسلامي عمارت لګېدلی دي دغه بندیزونه هم ترې لرې شي، او یو لړ ستونزې هم چې لري هغه هم هوارې شي. تاسې په دې اړه څه نظر لرئ؟ ما وویل کنه چې دا یو ښه طریقه د فشار ده، یو خو به زموږ د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت وپېژني، سیاسي تعامل به جوړ کړي، نور هېوادونو ته به هم شرایط یا لاره اماده کړي، له بل لوري په غربي نړۍ باندې په ځانګړي ډول په د امریکا په متحده ایالاتو او په ملګرو ملتونو چې خپله بېطرفي هېڅکله نه اختیاروي، او د امریکا په اشاره باندې د افغانستان په مظلوم ولس باندې ظلم کوي. په تېرو دوو ورځو کې هم د ملګرو ملتونو سرمنشي په ډېره بېشرمانه او غیر عادلانه او غیر منصفانه توګه د پروپاګند په ډول وویل چې په افغانستان کې ډېر امنیتي وضعیت خرابه ده، په داسې حال کې چې لامونه تر تورخمه سرته سري امنیت ده، او دوی کوشش کوي چې نړۍ ته د افغانستان د اوسني امنیتي حالت وضعیت برعکس وي. موږ پوهېږو چې په افغانستان کې 50 کاله جګړه وه، اقتصادي ستونزې شته، ډېرې توریستي ډلې شاید لا پاتې وي، خو د افغانستان اسلامي امارت
د دایش خراسان او د نورو تورستي ډلو په ځپلو کې ډیر کامیاب او بریالی ده او موږ داسې یو امنیت په 50 کلو کې نه درلودو. دوی باید سازشونه وکړي، نرمشونه وکړي، برعکس کوشش کوي چې نړۍ ته زموږ د هیواد تصویر غلط وکړي. نو د دې لپاره دغه غونډې د دې غونډې پریکړې یا د فارمات د ماسکاو د غړو هیوادو فیصلې که چیرې هغوی هم دوه مخې سیاستونه کړي د افغانستان د اسلامي امارت سره په حقیقي ډول نږدېوالی وکړي، دا به یو لوی فشار وي په امریکا او د هغوی په نږدې ملګرو باندې تر څو د افغانستان سره خپله هغه دښمني لرې کړي او زموږ پیسې هم خوشې کړي، دغه سیاسي او اقتصادي تحریمونه لرې کړي او دلته افغانان یو په سوله او په آرامش کې سا وباسي. ډېره زیاته مننه اندړ صاحب، بېرته درته راګرځم. جناب بصیرت صاحب، تاسو ته راځمه. د روسیې سفیر په سیمه ییزو او نړیوالو غونډو کې د اسلامي امارت د ګډون غوښتنه کړې ده، په خپله د روسیې دغه دریځ تاسې څنګه ارزوئ؟ الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله مولانا العظيم. ساحل صاحب تاسيتا كتونكو أوريدونكو أو درانو ملمانو تخبل احترامات راندكوم. نو دا چې په سیمه ییزو رسنیو کې د روسانو نماینده خپله غوښتنه د افغانستان د خلکو پر مټ کې د برخې اخیستلو، نو دا داسې په نړیواله سطحه اعلان کړه او ټوله دنیا په دې باندې خبره شوه چې دوی د افغانانو سره هغه خپله خواخوږي او همدردي ښایي. بله، نو د شورویانو دپاره یوه د ډېره ښه یوه ښه موقع ده، ډېره ښه موقع ده چې خپل هغه مخکینی چې د افغانستان خلک د دې د لاسه چې کوم ځورېدلي دي، اوس د دې لپاره داسې یوه موقع الله برابره کړې ده چې د افغانستان خلک هغه نوازش کا او د خپلو تیرو مظالمو چې کوم ظلمونه یې کړي دي د افغانستان د خلکو نه بښنه وغواړي او د هغوی سه داسې د انسانیت په فضا کې هغه خپلو تعاملاتو ته دوام ورکا. دا داسې یوه موقع ده چې رښتیا د افغانستان خلک چې دي په شورویانو باندې ډېر حق لري، ډېر حقوق لري، چې کوم حقوق د افغانانو دی په تېر انقلاب کې پایمال کړي دي، نو دغو د هغه برآورده کولو دپاره او د دې دپاره چې د افغانستان خلک خوشحاله کا او د دې دپاره چې د افغانستان د خلکو هغه ستره بلا چې دوی ت په ویره کې وو چې هغه د صلیبیانو شکست و، هغه الحمدلله د افغانستان د خلکو په واسطه باندې هغه بلا هم افغانانو د دینه چپه کړله. او بلې خواته د افغانستان خاورې ته چې دوی راغلي وو دا اشغال کړې وه، د دوی کورونه یې ړنګ کړل، خلک یې شهیدان کړل، ډېر خلک یې مهاجر کړل، په داسې حال کې چې د افغانستان د خلکو نه دوی ته هېڅ کوم خطر متوجه نه و او نه د افغانستان خلکو دوی ته کوم توان رسولی و. دا یو بواح واضح یو واضح ظلم و چې د افغانستان په خلکو باندې دوی وکړو. خو په هر صورت الله سبحانه وتعالی د افغانستان خلکو ته دا توفیق ورکړو چې د دواړو ظالمو امپراتوریو ته د الله په توفیق سره شکست ورکړي. اوس دا چې د افغانستان اسلامي امارت د قربانیو په نتیجه کې دا او د خپلو مسلمانو ولسونو په همکارۍ سره دوی واک ته رسېدلي دي او د دوی چې کوم تعاملات دي د همسایه ملکونو سه او حتی د خپلو حریفانو سه د دې د افغانستان د اسلامي امارت هغه ښه تعاملات ټولې دنیا ته واضح او ښکاره دي. نو اوس د دنیاوالو دپاره دا یو ډېر ښه فرصت دی، ډېر ښه موقع ده د دوی دپاره چې د افغانستان په خلکو باندې دوی کوم ظلمونه کړي دي هغه په ښه نوازش سه، په ښه تعامل سه، هغه چې دی په هغې سره دوی هغه مخکینی مظالم چې دی هغه ټول مالا او محو کړه او د افغانستان خلکو چې کومې قربانۍ ورکړي، کوم تکلیفونه یې ورکړي دي، نو دوی خو د خپلو اهدافو نه تېرېدی نه شي. دوی د افغانستان اسلامي امارت چې کوم دی اوس الحمدلله دا چې د افغانستان د خلکو کوم امیدونه وو او کومې ارزوګانې وې چې د قربانیو په نتیجه کې دوی ته داسې یو نظام راشي چې هغه کې قوت وي، په هغو کې وحدت وي،
هغه نظام اوس راغلی دی او هغه کارونه چې کوم د دو ملت دپاره او د شهدا او د ارمانونو دپاره چې کوم په کار دي او د مظلوم ملت د مشکلاتو د حل دپاره چې کوم په کار دي، طالبان قدم په قدم هغه الحمدلله اسلامي امارت هغه تعقیبوي که هغه په معنوي لحاظ باندې وي معنوي لحاظ باندې اوس مو ګورو چې د افغانستان اسلامي امارت خپلو ټولو کارکنانو ته د ایمانداری او تقوا درسونه شروع کړي دي، ټولو ته د ایمانداری او تقوا درسونه شروع کړي دي څو پرې چې دی په خپلو کارونو کې الله ته امین وسي، د ولس ته امین وسي او د مظلوم ولس چې دی کارونه په صحیح طریقه سره په مخ باندې بوزي او د شهدا او ارمانونه پوره کړه. او په اقتصادي لحاظ موږ ګورو چې دومره ستر پروژې شروع کړي دي، دا د ټاپي پروژه ده او دا د قوشتېپې کانال دی او دو خواته چې کوم د کندهار او د غزنی چې کوم سرک دی او نور چې کوم کارونه د افغانستان چې هغه مشکل د افغانستان د خلکو په هغو باندې حل کېږي هغه دی قدم په قدم باندې تعقیبوي انشاءالله د دی نتیجه ښه ده. کرار شو د ماسکاو فارمټ غونډې ته بیرته په سیمه ییزه کچه د دغې غونډې ارزښت او رول دغه تاسې څنګه ارزوئ؟ دا ډیره مهمه ده، ځکه مهمه ده چې د افغانستان په سیمه ییزه کچه باندې د افغانستان د خلکو اهمیت او دا چې کوم روسانو دا تقاضا کړې ده چې دوی باید شرکت وکړه نو په سیمه ییزه کچه باندې دا ډیر یو اهمیت لري، ډیر اهمیت لري ځکه که د افغانستان خلک په دغسې فارمټونو کې شرکت ونه کړه نو هغلته هغه سیمه ییز امن چې دی هغه ټینګېدلی نه شي، ځکه چې د دغو سیمې امن چې دی هغه ډېر د افغانستان پورې تړلی دی. که افغانستان کې امن و دی بم په امن وي، که په افغانستان کې هغه د علامه اقبال صاحب شعر دی چې کشاد او کشاد آسیا فساد او فساد آسیا، نو دلته که داسې وه چې دلته وضع ښه وه صالحه وه جوړه وه نو آسیا به هم ورسه آرامه او جوړه وي، او که داسې وه چې دلته دا وضعیت فاسد و خراب و او غرب همدغه غواړي ما ځکه دا خبر وکړه چې د انشاءالله اوس به د روسي واکمنانو دا خبره ښه در کړې وي چې دا خبره به یې در کړې وي چې د دوی نه غستره بلا چې غوښتل یې په افغانستان کې دوی دپاره مشکلات ایجاد شي نو هغه مشکلات اوس رپا شوي دي. دې لپاره یوه ډېره ښه موقع دا ده چې د افغانستان خلکو سره په ټولو امنیتي چارو کې د افغانستان خلکو سره خلک په خپلو مشورو کې دوی شریک کا او د دوی سره داسې تعامل وکړه چې مخکیني مظالم چې د دوی د لاسه شوي په افغانانو باندې چې هغه ټول محو شي ورک شي او ډېره زیاته مالانه مسیرتکورودانه همدا ځای سب څومره اړتیا ده چې نړیوالو تعاملاتو ته د رسیدو لپاره د سیمې هیوادونو دغه کومه حلقه چې ده دا نور هم پراخه شي. ګورئ اول خو کله چې روسان یا کوم هیواد دغسې غونډې رابلي جوړوي تر ډېره هغوی د خپلو منافعو بحث مطرح کړي، یعنې د هغوی د منافعو په اساس باندې استواري وي. نن که موږ وګورو روسان موږ ته رانږدې کېږي دا په دې معنی نه چې روسان زموږ دوستان دي او موږ سره دوستي کوي، هغوی چې هر کار کوي د خپلو منافعو په اساس باندې کوي، له غرب سره تقابل یا د موازنې ساتلو بحث ده په افغانستان کې کوشش دا وي چې په افغانستان کې داسې ځان رانږدې کړي، کړنې داسې ترسره کړي په هغې کې د غرب غبرګون وګوري او همدارنګه ځکه دوی په اوکراین کې سره ښکر په ښکر دي، جګړه روانه ده، د یو څه امتیاز اخیستلو لپاره لکه له انتخاباتو وروسته به چې ممکن ټرمپ راسي یا دغې جګړې ته د پای د سیاسي رقابتونو یو اړخ ده. دوهم اهمیت تاسو مخکې پوښتنې وکړه څو ځلې سي اهمیت د دې غونډې څه ده، ګوره دا غونډه خو یو په دې کې ډېر مهم اقتصادي هیوادونه شامل دي چې دغې جملې نه هند ویلی سو، چین ویلی سو، خپله روسیه ده، دغه هیوادونه چې په دې کې دخیل دي. دوم اساسي اهمیت دا ده چې په دې غونډه کې دوه داسې هیوادونه دي چې د ملګرو ملتونو د سازمان د امنیت د شورا دایمي غړي دي، یعنې چینایان او روسان هغه څوک دي چې هغه د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې دایمي غړي دي. دوی کولی شي چې په ملګرو ملتونو سازمان کې امنیت شورا کې هغه قطعنامې یا هغه مسایل چې هغه د افغانستان په ګټه نه وي په سیمه کې بې ثباتي ته لمنه وهي د غرب د ګټو په
باندې استواری نو دی کولی سی هغه وی ټوکی اجازه ورنه کړی چې هغه دی پولیسیا دی افغانستان یو بل بحران ته بوسی. درم بحث دا چې نن روسان دی ته مجبور دي چې موږ سره تعاملات وساتي، یعنی دغه تعاملات تر ډیره له مجبوري حالت نم دی دوی کیږي، ځکه مجبوري حالت دی چې دوی په اوکرين کې په جګړه کې بوخ دي، غرب غواړي چې بل موزي دی دوی په وړاندې خلاص کړی چې هغه دی افغانستان جغرافیه یعنی کوشش کوي چې لدې جنې ویری چې دلته توریستي ډلې دی او دا د تاسو ته چاو دنه دی موږ او چلته کرکوس خار او چاو دنه موسا چې امریکا غرب ډیر کوشش وکړي سیمه هیوادونو چې دا پمنګ باندې راوړي چې د افغانستان له جغرافي نسیول خو خپل روسانو وسیړنه وکړه چې هغه تاجکستاني وګړي وو د تاجکستان له جغرافي نسیول او کوشش کوي چې د روسانو قدرت تقسیم کړي، تقسیمي کې قدرت نیمه دلته مصروف کړي نیمه هلته مصروف وساتي، نو په هغه صورت کې بیا دوی کولای شي چې التخه پرمختګ وکړي او سه او سه امتیازات لاست راوړي. سلورم بحث دا ده که چیرې په افغانستان کې په فل حالي وضعیت کې چې کله ده ثبات دي دي تر ټولو ډیره ګټه چیرانو روسانو ته ده، ځکه چې په سیمه کې غرب ثبات نه غواړي، په افغانستان کې ثبات نه غواړي، کوشش دا ده چې لدې سیمه نه روسانو او چینایان وویری. همدغه اساس ده چې غرب نه ده توانېدلی چې اسلامي امارت مطلق انزوا ته کش کړي، یعنی د هغوی کوشش دا ده چې اسلامي امارت مطلق انزوا ته بوزي او په دې اساس باندې خپلې منافع تامین کړي. خو دا چې روسانو چینایان پر دې باندې پوهیږي که چیرې اسلامي امارت مطلق انزوا ته لاړه نو په دې اساس کې تر ټولو ډېرې ستونزې موږ ته جوړېدلی شي، بیا به قاچاق پرمختګ کولی شي، ځکه د مطلق انزوا په صورت کې چې ته پیسې ترلاسه کوي عسکر ته معاش نسې ورکوي، د تا عسکر بیا نسي کولی چې شریر عناصر وځپي، که ته پیسې ونه لرې ته مجبور یې قاچاق وته کې. کله چې قاچاق پرمختګ کوي تر ټولو ډېر تاوان یې دوست دوی ته ده، ځکه چې چینایان له موږ سره 90 کیلومتره مربع سرحد لري، د هغې لارې دوی ویریږي، همدارنګه منځنۍ اسیا لارې روسان د مسایلو باندې ویریږي. نو هغوی کوشش کوي چې افغانستان سره ثبات وساتي، اقتصادي راکړه ورکړه وکړي. نن که موږ خپل بازارونه وګورو دا تر ډېره له روسي او چینایي مالونو نه ډک دي. ته اولیه خوراکي مواد وګورې په افغانستان کې ډېر ټیټ حالت کې دي. ولې په ټیټ حالت کې دي؟ ځکه دي چې روسان موږ سره فراخ تعامل لري. احمد زیسم مخکې تاسو ویل چې دوی خپل کومې ملي یا شخصي ګټې چې دي هغه ورته ارزښت لري. اوس کراشو پرېږدي، هم چین ته که موږ وګورو یو ډېر پیاوړی هیواد ده، یو زبرځواک هیواد همداراز روسیې ته. چین سره موږ ډیپلوماتیک اړیکې لرو، سفارتخانې فعال دي، ډیپلوماتان کار کوي، د اسلامي امارت ډیپلومات هلته هم. خو یو پوښتنه دا ده، پخوا له هغه لومړی کال چې له دوی نه دا تمه کېدله چې دوی به نورو هیوادونو ته په کتو په دغه ګام کې لومړیتوب وکړي او اوسنی نظام به په رسمیت وپېژني، دغه ستونزه اوس ولې په خپل ځای ولاړه ده؟ ولې دوی نشي کولای سره له دې چې زبرځواک هیوادونه دي دا ګام واخلي؟ دا کار دوی کولای شي او دا کار دوی کړی. موږ نن او تاسو ګورو دوی په خپلو هغو هیوادونو باندې کوشش کوي. ګوره دا اوزا یو دم داسې نه کېږي چې یو دم ته یو کار وکړي، دوی دا کارونه په کرا کرا باندې مخکې وړي. موږ وینو چې په منځنۍ اسیا هیوادونو کې ډېر هیوادونو ترکمنستان روسیې نه غیر خندرته دوی د اسلامي امارت د توریستي ګروپونو له ډلې وستل. دا ولې وستل؟ خپل دوی دا جرأت نه لري چې دا کړنه ترسره کړي، ځکه دا د هغوی په کنټرول کې دي، د هغوی په واسطه باندې هغوی لخوا ورته ویل کیږي چې تاسو دا موارد مخکې وړئ، هغوی دا موارد مخکې وړي. نو په دې اساس باندې بیا دوی غبرګون ګوري په نړیواله کچه باندې، په ملګرو ملتونو سازمان کې هغه غبرګونونه ګوري چې په کومه کچه باندې دي. دوی چې کله مخکې راځي اول دغه هیوادونه را مخته کوي. دا تنها د دوی سیاست نه ده، د امریکا سیاست هم ده. تاسو وګورئ امارات مو سفیر منی امارات په خپل دا کړنه نشي تر سره کولای، یوه دی امریکا په خوخه باندې دا کړنه تر سره کوي او په دغه اساس باندې تعاملات را مخ کوي. اسلامي امارات په دې شکل باندې تشویق کوي، د اهداف کله کوشش کوي چې دوی اسلامي امارات سره تعامل لاره لاس تر وړي. کله چې د تعامل لاره نه راځي سکتګي منځ تر راځي، بیا دوی د فشار وسلې ته مخ کوي، چې فشار په اسلامي امارات باندې وارد کړي. او کله چې اسلامي امارات په رسمیت باندې پیژندل کیږي، بیا عموما د رسمیت پیژندلو باسه دا لوی قدرتونه کوي. ولې؟ ځکه چې د رسمیت پیژندلې په هکله کوچني هیوادونه بیا د ملګرو ملتونو په سازمان کې ځواب نشي ویلی، د خپلې کړنې ځواب نشي ورکولی. دغه پنځه هیوادونه دي چې دا کړنې به ترسره کوي او بیا د دې خپلې پرېکړې هلته به دفاع کوي. او دغه هیوادونه چې د خپلو پرېکړې دفاع کولی شي، اوس پاکستان نشي کولی چې ما په رسمیت باندې وپېژني او دی بیا لاړ شي د ملګرو ملتونو په سازمان کې د دې مسلې نه دفاع وکړي، ځکه هغه خپله امریکا په پیسو باندې چلیږي، هغوی یې چلی. نو هغه کله دا کړنه سره کوي شي، نو دا کړنه به بیا لوی قدرتونه تر سره کوي. ډیره زیاته مننه همدار صاحب. تاسو ته راځم، ورته غونډې څومره کولی شي چې د افغانستان په اړه د منفي لیدلوری چې لري دغه بدل کړي؟ ډیره مننه کوم. اول خو د مسکو د فرمات د غونډې ارزښت کله زیات شو چې
روسانو کله چې طالبان واک ته نه رسېدلي په ترکیه کې ګډون ونه کړ، او بیا برعکس میلمنو هم ویلي امریکایانو هم د فرمان د مسکو کې ګډون ونه کړ. او دلته ډېر زیات سیاسي اقتصادي ارزښتونه پکې نغښتلي دي. موږ پوهیږو چې دا هیوادونه خپلې ګټې به هم ګوري، خو زموږ د هیواد ګټه هم ډېره زیاته ده، پکې ارزښت یې په دې ډېر ده چې افغانستان یو خو د نړۍ د پامه نه لویږي، ځکه چې همدغه نړۍ وه که شرقي که غربي. بخښنه غواړم، دغه زموږ هیواد وران کړی ده، او موږ په دوی باندې دا حق لرو چې زموږ د هیواد د بیا رغونې او په سیاسي اقتصادي وضعیت کې له موږ سره مرسته وکړي. لکه دوی چې وایي چې د افغانستان خطر ده، خو دا خطر خو موږ افغانان نه غواړو، دا خو ځینې هیوادونه دي، دا باید تعقیب شي چې په لوی لاس دلته توریستي ډلې رانباسي او راولي او استخبارات دي چې کار کوي. نو زموږ لپاره ډېر د ارزښت وړ دي، خو په دې شرط چې د افغانستان اسلامي امارت هم ډېر ګامونه اخیستي دي. ما تېره ورځ د بهرنیو چارو د وزارت د وزیر صاحب خبرې په یو کلن هغه کړنو کې واورېدې، کار کې واورېدې چې دوی وکړه. واقعا چې ډېر پرمختګونه سوي، د افغانستان خلک د زغم ولري، د افغانستان د اوسني حکومت مخالفین بیا هم بې ځایه نیوکې نه کوي. هر کړنې د حکومت ته باید د شک په سترګه ونه کتل شي. حکومت ډېر کوششونه روان دي، نو نور کوششونه به اضافه کړي تر څو هغه څه چې په واقعا زموږ د افغانستان کورنۍ موضوع ده، د حکومت جوړونه، په هغه کې موږ ته که د فارمات غونډه ده، که د ملګرو ملتونو غونډه ده، او که په قطر کې کومه غونډه کېږي، هېڅکله فرمایش د افغانانو ته د منلو وړ نه ده چې اسلامي امارت وایي. اکثره وایي چې د افغانستان اوسنی او ریښتینی انځور چې دا هغه نړیوالو ته نه رسیږي، ستاسې له نظره څومره دغسې غونډې کولی شي تر څو د افغانستان اوسنی او ریښتینی انځور د نړۍ نورو هیوادونو ته ور وښیي، تر څو خلک هم وویني چې هغه ډول چې منفي څرګندونې کېږي د افغانستان په اړه هغه واقعیت نه ده، بلکې واقعیت دا دی چې په دغه غونډو کې تشریح کېږي او له نورو هیوادونو سره دغه موضوعات او دغه څرګندونې تبادله کېږي. مننه کوم. ما تېره ورځ هم د امریکا د اشنا په تلویزیون کې په یو خپرونه کې دا وویلې چې که چېرې د افغانستان د اسلامي امارت استازو ته په غونډو کې ګډون ونه کړ شي او هغوی یو ښه انځور د اوسني وضعیت نړۍ ته وړاندې نه کړي، همداسې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا یا د خپل سرمنشي بې له دې چې افغانستان ته راشي وویني سیاسي تعامل وکړي او بیا پروپاګند ډول باندې د افغانستان وضعیت خراب وکړي، دا عادلانه نه ده. باید په هره ناسته کې چې د افغانستان په کړه کېږي، د افغانستان د اوسني حکومت اساس ته ګډون کې ورکړي تر څو دغه ناستې اجنډا وي که سرته ورسېږي، فیصلې هم ګټورې وي که نه. دا خو نو دښمني ده چې دوی کوي په غیاب کې فیصلې کوي، دا نه د افغانانو او نه د سیمې او نه د نړۍ د هیوادونو په ګټه معامله شي. زه د طالبانو استازی نه یم، خو زه وینم چې هغه توریستان چې د غربي نړۍ د شرقي نړۍ نه راځي او هلته په یوټیوب کې ویډیوګانې خپروي، حتی په هغو بندیزونه لګول کېږي، د دروغو اخطارونه ورکول کېږي چې افغانستان تاسو لپاره امن نه ده، مه ځئ. یعنی معنا ده دا چې د اوسنی امنیت چې د طالبانو لویه لاسته راوړنه، د اشغال ختم، د جګړې ختم، او یو سرتاسري امنیت ده چې موږ په تېرو 15 کلو کې نه درلودل، دا لاسته راوړنه ده. دا باید ومنو. نورې ستونزې که لري د سیاسي لارې او د ناستو د غونډو د لارې باید ورسره رفچل شي، مګر دغه بوتان چې نړۍ لګوي او یا ځینې مغرض هیوادونه چې غواړي د خپلو اهدافو لپاره وکاروي، داسې اعلانونه غلط انځور ده چې وړاندې کوي. همدار صاحب، د دغه هیوادونو ویره له څه نه ده؟ ولې هغه څه چې واقعیت ده هغه نه وایي، ولې هغه څه چې واقعیت نه دي هغه غواړي چې نړۍ ته ورسوي؟ ښاغلی ساحل صاحب، تاسو فکر کوئ چې دا زموږ د تره زمن دي، د کاکا زمن دي؟ دا ټول زموږ شتمنیو ته، زموږ هیواد ته غله دي. په اعتبار باید په هیچ چا ونه سي، متوازن سیاست وکړو. موږ شرقیانو هم وژلي، یو میلیون یې راوژل او یو میلیون نه زیات وژل، غربیانو موږ یو میلیون وژلو،
موږ خبر نه چې زموږ څومره کیمیاوي مواد څومره تلاوي څومره الماس دې واده هم روسانو هم امریکانو دې خلکو غلا کړی دي. موږ باید هوښیار شو که چیرې موږ په خپله سره یووالی وښیو او افغانان په دې پوه شي چې موږ دوستان کم لرو، اول باید خپل یو موټی شو. کله چې موږ یو موټی شو نو په هیواد کې اینو آر خبرې نه وي، ټول یو غږ اوسیږو. نو تاسو وګورئ چې دغه هیوادونه به ټول اصلاح کېږي او خپل سفارتونه به هم راولي. موږ ته به احترام هم کوو. موږ داسې کوم هیواد نه یو چې لکه د پاکستان په شان اویا کلن عمر ولرو یا هم د تاجکستان په شان زموږ د مبارزو نه ازاد شوی. موږ یو تاریخي هیواد یو. راځي افغانان دې خپل افغانیت او اسلامیت ښکاره کړي، دغه نړۍ به خپله زموږ سره سیاسي تعامل او کوي او په رسمیت به پېژني. زموږ لپاره هم ډېر څه اړین دي. د افغانستان اسلامي امارت هم د تېرو حکومتونو ستونزې پاتې دي. اوس هم کور دې ودانیو تر یو اندازې پورې ډېر ښه په مخ تللی ده، خو دغه نړۍ باید اوږده کړي. تاسو وګورئ ښاغلی سهیل صاحب، بله، نړۍ غربي نړۍ کله چې پوهېږي چې په افغانستان کې وضعیت ښه کېږي، ځینې هغه تورمخې څېرې راپورته کوي، نوي نوي حکومتونه اعلانوي په بهر کې د تبعید په حالت کې. د دې د مخنیوي لپاره باید د افغانستان اسلامي امارت ډېر کارونه ترسره کړي، تر څو زموږ هغه ورونه، هغه زموږ ورونه دي، دا چې د پردیو استخباراتو په راز کې دي، ځینې افغان ضد کړنې پخوا هم کولې او اوس یې لاس نه اخیستی، د افغانانو په وژنه زړه نه لري، د جګړې له لارې غواړي چې واک ته ورسېږي. دا یو خوب خیال ده. اوس بیا یادونه کومه چې د شرقي او غربي بلاکونو تضادونه اوج ته رسېدلي دي. هېڅ کله به زموږ په هیواد باندې یو زبرځواک بیا حمله ونه شي کولی، ځکه موږ اوس په دې وخت کې یو چې دوستان هم لرو هم دښمنان هم لرو، او دوی تل زموږ هیواد د حکومتونو لابراتوار نه شي جوړولی. د افغانانو ته زما خواست ده، ما ویل ډېرې نیوکې کوي چې دا د طالبانو لابیګر ده. زه افغان یم، زه د افغانانو لابیګر یم، نه غواړم چې په افغانستان کې جګړه وي. که طالب و که پخواني و، ټول حکومتونو زموږ ورونه دي، خو په ورونو کې فرق شته. څوک کولی شي چې دې ورونو ته دې کور ته خدمت وکړي؟ موږ همغه ته رایه ورکوو. راځئ چې ټول یو شو. دغه په نړۍ کې به زموږ د هیواد د سیاسي اقتصادي او امنیتي وضعیت په سر د دروغو ناستې نه نیول کېږي، او موږ به په ملګرو ملتونو کې استازی ولرو، د امنیت په شورا کې به ناست یو، مخامخ به ورسره غږېږو، د خپل هیواد د وضعیت په هکله به انځور ښکاره کړو. ډېره زیاته مننه اندړ صاحب. کور ودان بصیرت صاحب، کره شو روسیې ته په خپله په دغه غونډه کې د چې کوربتوب یې هم روسیه کوي، د روسیې رول څومره مهمه ده او ستاسې له نظره؟ د روسیې رول خو ځکه مهم دی چې دغه سیمه کې چې کوم دغه ساحه دی کنترولوي، نو هغه په راس کې روسان دي. دا چې د مشترک المنافع هیوادونه دي یا د شانګهای چې کومه هغه ده، نو دا ټول د دوی په هغه کې دي. او دوی دلته په اصطلاح باندې په دغه سیمه کې نسبت نورو ته ډېر قوي زبرځواک هغه کېږي، نو دوی رول په دې کې ډېر مؤثر دی. او پاتې شوه دا چې اوس د شرویانو دپاره ښه موقف کوم دی، خو امریکایانو ته چې اوس موږ ګورو د قرآن د لید له لورې، نو امریکایان چې دي دا د دې د ظلم او د وحشت ورځې به تیریږي. دا ورځې به تیریږي. دا د قرآن فیصله ده چې ظالمان به موږ هلاکوو، ظالمان ختموو. نو پهلا چې اوس امریکایانو حالات ته چې کوم ګوري، د دې هغه د ظلم څیره په فلسطین کې، په افغانستان کې، په عراق کې، دا ټول دنیا ته معلومه شوه. اوس د دې د قرآن هغه فیصلې ته په انتظار کې اوسي چې له نه لکن نه ظالمین، دا ظالمان به هلاکېږي. پاتې شوه شرویانو دپاره ښه موقف دا دی چې د دوی کوم مشرانو د آسیا میانه ملکونه چې کوم اسلامي ممالکو دی چې کوم ونیول، هغه وحشتونه هم تاریخونه ټول په ډک دي. او دوی چې د کومې عقیدې په بنیاد باندې کوم خلک ووژل، دغو عقیدې نه اوس په خپله هغه خلک چې کمونیزم پسې روان و، دغو عقیدې نه اوس ډېر خسته دي. کمونستان نو پسې کوم ملتونه، کوم خلک چې دوی په زور باندې د عقیده پې تحمیل کړې وه، ټول اوس دوی په دو باندې پوه دي. حتی د شرویانو بعضې مشران په دو باندې پوه دي چې دا داسې یوه عقیده وه چې د خلکو دپاره جوابګوی نه ده، او دغسې یوه عقیده وه چې هغه هم د ظلم او د وحشت یو سمبول و، داسې کوم انسانیت پکې نه و. او هلته دوی په خپله په مقابل کې د عیسویانو چې کوم ظلمونه دي هغه هم ویني،
او د خپل مشرانو هغه چې کومه مبکره دی چې د کومه مبکره د پر کار کو او ملتونه یې بس تباه کړ هغه یې ولیدله او په دې باندې چې دوی ته ډاډ نشي ورکولی د دې لپاره اوس ښه موقف دغه دی چې دلته موږ او دی په دغه سیمه کې چې کوم اوسو په دغه سیمه کې چې موږ کوم اوسو دا د ماوراء النهر چې کوم علما مخکې تیر شوي دي په دغه ځای کې چې کوم انسانیت حاکم و نو اوس ښه خبره دا ده چې دوی د مسلمانانو سره په دغه سیمه کې کوم هغه کړي دي کوم مخکې چې کوم مشکلات پېښ کړي دي نو د هغې دپاره د دې دپاره چې نو هغه مخکې چې څه وشو پېښ شو مشکلات او هر څه شو هغه تیر شو اوس څومره دې ته اړتیا ده نو د دې دپاره چې دی بلته اړیکې ورغول شي ځکه اوس نړۍ هم لکه دی بلته مخکېن یو هېواد بلته اړتیا لري زما مطلب همدا دی سوداګري سیاسي اقتصادي بېلابېلو برخو کې یعنې په یوازې ځان یو هېواد نه شي کولی چې د هېواد هغه ټولې چارې پر مخ نو دلته اړتیا پېښېږي چې له هېوادونو سره اړیکې وپالل شي د دغه اړیکو رغولو په برخه کې باید څه وشي بیرته د اړیکو د رغولو دپاره خو داسې دي چې دغه د افغانستان اسلامي امارت چې کوم شرعي اصول دي هغه ذات البیني او بین المللي ټول هغه اصول لري که هغه بین المللي دي که هغه ذات البیني دي په ډېر یوه ښه فضا کې روان دي چې هغه کې ټول چې د څنګ کې د موږ کوم ممالک اوسېږي چې په موږ اصولو باندې دی د موږ سره تعامل وکړه چې هغه تعامل تجارتي تعامل دی او پر ځان امنیتي تړونونه دي او دا چې د افغانستان د خلکو سره کومې همکارۍ دي پوغه اصول باندې دی د موږ سبلار شي ان شاء الله د دې حقوق بم دلته برآورده شي وي او د موږ حقوق بم برآورده شي وي د دې سیمه بم پامن وي زموږ سیمه بم پامن وي او د دې ته کوم خطر متوجه دی د غرب د خونه نو هغه خطر نه بم دی په بچ کې وي موږ بم بچ کې وو موږ بم بچو د دې موږ سره د یو تعهد وکایو تړون وکاو چې دغه سیمه ته غرب را نشي او مسلمانان چې د افغانستان خلک چې کوم د خپل کوم اهداف ته پر جنگیدلی قربانی ورکړي او اهداف ته هغه باید پرېښودل شي ځکه چې د دې هغه اهداف د دې چلته مرکزی حکومت وي دلته امن وي او داسې یو امن وي چې هغه د سیمې مملکت نه د سیمې مملکت خطر وي او د افغانستان خلک چې کوم دي د چې دومره نه امنۍ کې وخت ورګ لګ دی راحت سا واخلي لګ د خلک د خپل زندګۍ ته پرېږدي نو که دغه د افغانستان خلک د خپلو هغه ته پرېښودلی شي نو دا دغسې یو اصول دی چې دا اصول اسلامي امارت دته ژمن دی چې دا به پیاده کوي او دا به په مخ باندې بیایي او په دغو اصولو کې هم د دوی امن غښتی هم د موږ امن غښتی دی هم د دوی څخه تعامل غښتی دی موږ څو هغه لرو څو تعاملات لرو د دوی سره یو مدارات دی یو مواسات دی موږ د دوی سره مدارات د اسلامي قوانینو تر سیوري لاندې مدارات په مخ باندې بیایو تجارتي معاملات د امنیتي تړونونه دي دا ټول په مخ باندې بي مواسات اوس پرځن مواسات دي ته ویل کېږي چې پرځن هغه د کافر هغه سه مظلوم سبم خپل همدردي ښایي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمي یو وخت کې سوال کولو نو دلته مدارات ویل کېږي مدارات یو مثال زویم چې زموږ خداسي زموږ داسې اصول دي نو هغه سوال کولو په یو دروازه کې ولاړو عمر فاروق پوښتنه ته وکړه چې ولې سوال کوي وای زه چې ځوان وم د تاسو دپاره ما جزیات درکوله کار مې کولو اوس چې زوړ یم مجبور یم تاسو ته سوال وکړم عمر فاروق دته وژړل د کافر ذمي ته یې وژړل ده ته مواسات ویل کېږي همدردي دې ته وژړل موږ د تاسو یو ظلم کړی دی پاس د دې نه به د بیت المال د خونه به تا ته هغه درکول کېږي خرچه درکول کېږي اوس موږ د دې سه مدارات د مداراتو په د مداراتو چې کوم هغه دی کوم اصل دی په دې کې د موږ او د دې دغه چې کوم بین المللي حتی د ملتونو په سطحه چې کوم هغه دی کوم تعاملات په همداسې طریقه سره مخ باندې بول کی او د مواسات په حساب باندې اوس چې په اوکراین باندې کوم ظلم روان دی دا چې بمبارونه پې کېږي په اوکراینیان یې په دی باندې کا او دی په هغو باندې کا نو دغه مواسات په حساب باندې موږ په دو باندې ډېر خواشینی یو دا ځکه چې دا داسې یو جنگ دی چې دا د غرب په نپا باندې دی او دلته چې دی د کورونه ړنګېږي د خلک د منځه چی نو ښه خبر یې دا ده چې دوی د افغانستان د اسلامي امارت چې کوم دلته چې کوم اصولو تعمیل ته چې کوم ژمن دی او دا عملا په تطبیق کې روان دی نو دی د په دې حق باندې دی په ډېر زیات مننه بصیرت او د احترام په سترګه مونږ ورته ولار نه احمد صاحب خبرونه ورو راټولو
مولای امیر خان متقی دغه ناسته ډیره مهمه بلله ده. یو څه نه څه په لاسته راوړنو باندې موږ وغږېدلو، ګټو باندې وغږېدلو. مهمې لاسته راوړنې دغه غونډه چې ترسره کیږي څه کیدلی شي؟ ښه، دا چې مولوي صاحب امیر خان متقی د څه ویلي چې دا غونډه مهمې لاسته راوړنې به ولري یا مهمه غونډه ده، طبعا هغوی مولوي صاحب ته بلنه ورکړې ده هلته، او دا اما اصول هم دا شی دی چې دی باید ووایي چې دا به ښه غونډې لاسته راوړنه به وي. خو دغسې غونډې ما لکه څرنګه چې مخکې ویلې د هغوی د ګټو تامین هم ده، او دا چې په نړیوال سټیج باندې اسلامي امارت کولی سي چې خپل دریز روښانه کړي، د هغوی غوښتنو ته ځواب ووایي، د هغوی اندېښنو ته ځواب ووایي، دا مهم بحث ده. او همدارنګه دا غونډه داسې حالت کې رابلل کیږي چې د ملګرو ملتونو په سازمان کې په امنیت شورا کې د افغانستان د وضعیت درې میاشتنی راپور هم هلته وړاندې سو. په هغه کې هم روسانو چینیانو له افغانستان سره په تعامل ټینګار کول، د افغانستان د شتمنۍ د ازادېدو بحث یې کوو. دا هغه مواردونه وروسته کله چې دوی د افغانستان په مقابل کې یوه خبره کوي، یوه داسې کړنه ترسره کوي چې زموږ په ګټه وي، بیا د موږ افکار مطالعه کوي، د افکارو د مطالعې بحث هم پکې ده. درېیم بحث دا د ګوري چې د افغانستان اسلامي امارت کله چې راغلی، دوی د جهاد په واسطه راغلي، جهاد یې کړی، او دغه جهاد د دې په اساس چې اسلامی نظام حاکم سی. کله چې په ټولنه کې اسلامی نظام حاکم سی، اسلامی نظام په دې شکل نه وي چې ته په هماغه کومه خاوره کې چې حاکم یې همدلته اسلامي نظام ولري. هغوی پر دې باندې پوهیږي چې دغسې حکومتونه د دې په لټه کې چې اسلام وغځوي، اسلام وغځوي، فراختیا ورکړي. نو اوس روسان او چینایان لکه څرنګه چې موږ وایو، موږ په رسمیت نه پیژني، دلته به تعامل مشکلي، او د افغانستان له خاورې یا له جغرافیې نه موږ یېره لرو. هغه یېره دا نه ده چې موږ به ورسو دوی ملک به تېر نه ونیسو، یا موږ به ورسو دوی به ووهو، یا به دوی نه خپل غچ واخو. هغه هېره دا ده چې دوی پر دې پوهیږي چې اسلامي نظام باید وغځول سي. د غځولو ښه لارې همدغه ده کنه چې تاجکستان کې انصار الله ډله فعالیت وکړي. نو هغوی پر دې باور دي چې ټولې اسلامي ډلې غیر له داعشه، ټولې اسلامي ډلې د امیرالمؤمنین شیخ هیبت الله د امر لاندې کار کوي. نو ځکه دوی د افغانستان له جغرافیې نه ویره لري. دی وایي چې سبا ته دلته د انصار الله ډله جهاد شروع کړي، ځکه هلته اسلامي نظام غواړي. بل ورځ یې شرقي ترکستان ډله شروع کړي، نن په ټي ټي پي پاکستان کې شروع کړی. ټول تاسو هر ورځ وینئ چې ټي ټي پي له افغانستان نه راځي. دغسې اسلامي نظام، دغسې اسلامي نظام کله چې عثماني امپراتوري ونړېدله، د برېټانیا د بهرنیو چارو وزیر وویلې چې موږ به له دې وروسته اسلامي نظامونو ته د نړۍ سطحه باندې، د نړۍ په وخت باندې اجازه ورنه کړو. نو ځکه د موږ په وړاندې تبلیغات کېږي، او دا تبلیغات په داسې حالت کې کېږي چې نن تاسو وګورئ په فلسطین کې جګړه ده، یوازینی اواز چې د موږ یې تر ټولو قوي اوچته وو. تاسو وکتل چې د بهرنیو چارو وزیرانو ځانګړو استازو د اسلامي هیوادونو غونډه وله، امیر خان متقی اواز اوچت کړه، هغو ته د پیغور په شکل وویلې چې اسلامي نظامونه هیوادونه راغونډېږي، او موږ نسو کولی چې د فلسطین غږ اوچت کړو، د مظلوم غږ اوچت کړو. دا خو د موږ لپاره شرم ده. نو دغه کفري نړۍ پر دېم پوهېږي چې نن اواز اوچتوي، سبا مې نه پرېږدي. کنه نواز او چته سبا سه بل چا باندې خپل پالیسی مخ کې وړم، زه د اسرایل لمن غزوم، سبا می غزول ته نه پریږدي. بل ورځ ملي دی جغرافي نه جګوي. نو ځکه دوی بل دی موارد نو ویری غیر د افغانستان د جغرافي یو بل خبر وس په هر ملک کې یو ستونزره منځتکیږي، هغه د مغه هواد پورې اړه لري. کورنی موضوعات دیغه باید خپل حل کې، کاغه امنیت د کنوري برخې دي، کډلې ټپلې دي که هر څوک دي. لکه څنګه چې اسلامي امارت وای، وای زموږ دریز روښانه ده، موږ ته کوم د کورنی موضوعات چې دي مهم دي، امنیت موږ ټینګ کړی ده، چاته اجازه نه ورکوو چې نورو د هېوادونو په وړاندې مثلا وکارول شي، یا داسې ډلې شته که پیدا کېږي ځپل کېږي. دغه پړه ولې په بیرته په اسلامي باندې دغه خطرناک ده کنه چې دلته امنیت ده. همدا خطرناک بحث ده چې موږ جګړه له مرزونو باندې وېسته. کچیرې جګړه دلته خو مرزونو د باندې نه وزي، دا جګړه دلته جګړه وا جګړه نه دریږي. په نړۍ جګړه کې نړۍ کې جګړه نه دریږي، ځکه چې منابع محدود دي. خو د دې جګړې مخ دی ونی سي ک پرخه ک ال تزي ک جګړه دوی ته ورزي. لکه څنګه چې اسلامي امارت دغه جګړه ختم کړه، دوی د هم په موضوعات خپل ختم کړي، دوی پورې اړه لري. منابع محدود دي، تقاضا زیاته ده، جګړه نه دریږي. اوس وګوي سوي چې جګړه باید په داخل د افغانستان کې سیونه غزيګي دی باندې مونږه مصروف اوساتی. هاغه تکله سي جګړه نن ټي ټي پي تلاړه، دوی لدی ویریږي سبا د انصار الله ډلې تزي، بل ورې شرقي ترکستان ډلې تزي، او لکه سرنګ مې چې مخکې درتولې ټولي اسلامي ډلې غیر له داعش نه امیرالمؤمنین ته منسوبې غني. یعنی غوي پر دې باور دي چې دغه نظام دلته حاکم ده، دلته اسلامي نظام حاکم کړي. دوی د دې غختونه کې دي چې دا وغزوي،
د دې د غزولو دا اسلامي هیوادونه نه دي دام نه غواړي چې د اسلامي نظام دلته حاکم وي. ولې نه غواړي؟ ځکه نه غواړي که چیرې دغه اسلامي نظام دلته حاکمیت پیدا کوي د هغو عامه وګړي د دوی د حکامو په مقابل کې جګیږي. هغه عام وګړي د دوی حکام نه پرېږدي، هغو ته وایي چې دلته اسلامي نظام سیالته ده، موږ یې غواړو، نو دلته د دوی بقا په خطر کې ولیږي. نو د خپلې بقا او د بقا د پاتې کېدو لپاره کوشش کوي چې په نړیواله کچه اسلامي نظام نه وي. ډېره زیاته مننه احمد زر صاحب. الډر صاحب، تاسو ته راځم، تاسو به هم پوښتمه، کچیری ورته غونډې ترسره کیږي، د سیمې هیوادونو سره منسجم کیږي، دغه په خپله څومره کولی شي نړیوالو تعاملاتو ته لاره هواره کړي، او بالاخره هغه هیوادونه چې نن ځان ته زبرځواکي وایي او له اسلامي امارت سره په مخالفت کې قرار لري، هغه هیوادونه هم قانع شي او غاړه کیږدي له اوسني نظام سره هم تعاملات او همې په رسمیت وپیژني؟ مننه کومه کسان ما د دې پوښتنې جواب په سر کې وویلې، خو زموږ لپاره د اوس وخت کې همدغه ډېره مهمه ده چې هر هغه هیواد چې غونډې نیسي یا داسې یو سازمان جوړوي د ډېرو هیوادونو، لکه اوس د فارمات د ماسکو غونډه ده، یا به داسې نور په قطر کې یا کوم بل هیواد دې ته لیوالتیا کوي چې د افغانستان په هکله غونډه ونیسي، نو د هغو هیوادونو سره سیاسي اقتصادي اړیکې زموږ سره نږدېوالی او پر حقیقي ډول سره مرستې، دغه زموږ پخوانی سیاسي نظامي عارفان چې امریکا او غربي نړۍ ده، دوی دې ته مجبور کوي چې زموږ سره خپلې سیاسي اقتصادي اړیکې سمې کړي. زموږ لپاره لویه ګټه دا ده که څه هم موږ باید متوازن سیاست کوو، خو د اوس وخت لپاره موږ ته ډېره زیاته اړتیا ده چې باید له دې غونډو نه د خپل هیواد د امنیت او د اقتصادي وضعیت لپاره ګټه پورته کړو. میلمنو وویل چې روسان یا چین یا نور هیوادونه کوشش کوي چې افغانستان سره دوستي وکړي، د دوی امنیت خوندي شي. داسې هم نه ده، په نړۍ کې ټکنالوژي اقتصاد ډېر پرمختګ کړی ده، هغه هیوادونه ډېر قوي دي، یوازې له افغانستانه ویره نه لري، بلکې هغوی غواړي خپل هغه امپراتوری ته وسط ورکړي، یا د امپایمانتوب ته چې کوم هیوادونه امپایمانه دي د هغوی اقتصادي ګټې پورته کړي دي. نه همدا اوس د جنوبي آسیا ډېر معدنونه همداسې خام پاتې دي، او یا هم امریکا چې کوم کوشونه روان کړي دي د 150 کلو لپاره دلته معدنونه په دې سیمو په دې هیوادونو کې پراته دي. دوی ډېرې لنډمهالې پروژې نه لري، بلکې اوږدمهالې لري. د دې لپاره دوی خپل تضادونه هم دي، موږ باید د دې تضادو منځ کې اوبه نه شو. یو شی چې مولوي خبر ته اشاره وکړه، زه احترام ترنه ویل چې ظالم په قرآن کې راغلی دی چې ظالم به محو کیږي، خو خدای پاک په قرآن کې دا هم ویلي چې هغه قوم چې په خپله نه غواړي خپل وضعیت ته بدلون ورکړي، زه به هیڅ وخت د هغوی حالت ته بدلون ور نه کړم. زموږ لپاره هم پکار دي چې موږ افغانان هم نور نه یرغلګرو ته لار آمده کړو، او نه په هیواد کې داسې حکومتونه وکړو چې هغه زموږ خلک ناراضه شي، وتښتي، مهاجر شي. د قراردادونو یا هم د تجارت په هکله وویلې، موږ الحمدلله مسلمانانو د شریعت د دین په رڼا کې مدني اساسي قانون هم غواړو چې د نړۍ سره قراردادونه همدا اوس موږ وسوال پوځ هم په راتلونکي شاید ډېر ضرورت ولري، هوایي پوځ نه لرو، همدا هیوادونه چې زموږ سره اړیکې سموي خو دوی به کلتوري برخه ته هم پراختیا ورکوي. هغه په هر هیواد کې چې زموږ استازولۍ خلاصیږي یا سفارت، په هغې هیواد کې زموږ اساسي قانون ترجمه کیږي، هغه صنعتکاران یا هم تجاران یا محصلین یا عالمان تجارت پیشگان کوشش کوي اساسي قانون ولولي، او د هغه په رڼا کې په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. موږ باید هڅه وکړو چې خپل اساسي قانون د اسلام د دین په رڼا کې جوړ کړو، او له هغې هیوادو سره چې اړیکې نیسو هلته کلتوري برخه کې په ډېرو قراردادونو کې ډېره زیاته مننه اندر صاحب کور ودان، یوازې دوکانداري نه کوو چې سودا ورکړو سودا واخلو، بلکې نورو اړیکو ته پراختیا ورکړو. کور ودان، ډېره زیاته مننه. بصیرت صاحب، وروستۍ پوښتنه به له تاسو وکړم. کرا شو دې ته، لکه څنګه چې اسلامي امارت متوازن سیاست پر مخ وړي، د دغو هیوادونو مسؤلیت څه جوړیږي چې دوی باید په دې برخه کې څه وکړي؟ نو د دوی مسؤلیت دا دی چې اوس د دوی دپاره دا موقع ډېره ښه برابره ده چې دلته په افغانستان کې امن راغلی دی، یو مرکزي حکومت جوړ شوی دی، او د دوی ځمکو ته ارضي تمامیت ته کوم خطر نه دی.
نو د دې لپاره اوس لازمه او ضروری ده چې د افغانستان د اسلامي امارت سره د اسلامي امارت د اصولو پرانا کې بس تعامل باید وکا د ځکه چې د دې چې کوم نږدې ممالک دي د دې تعامل ته نسبت نور ته ډیر ضرورت احساسیږي ځکه چې د موږ د دې ډیر سره نږدې یو او مخکې هم د موږ د دې تعاملات ډیر زیات وو او بالخصوص دلته چې کوم اسلامي ممالک چې کوم پراته وو مخکې او اوس چې کوم پراته دي نو دا خلک چې کوم دي دا چې کوم هغه دیني او ایماني چې کوم علاقه ده کوم اړیکه ده نو هغه اړیکه چې دی د افغانستان خلک نه د آسیا میانه سره ده هغه قطع کوي او نه به هغه خلک قطع کا نو دا چې اوس دی دا ممالک تاجکستان دی ازبکستان دی ترکمنستان دی او دلته چچنیا او د پروسیا کې چې اوس کوم مسلمانان دي نو دی که غواړي چې د خپل ملتونه خوشحاله وساتي او د دې په ملکونو کې امن وي نو د افغانستان د اسلامي امارت سره باید په ښه تعامل باید وکړه تجارتي تعاملاتو ته باید کینی مشوره وکړه او نور چې کوم امنیتي تړونونه دي په دې تړونو کې بالکل د افغانستان اسلامي امارت چې هلته کوم د جلسې جوړوي د امنیتي تړونو په هکله باندې نو د افغانستان اسلامي امارت به هلته دعوت کوو په مشوره سره دغه سیمه باید په مشوره او د اسلامي امارت په موجودیت کې په دغه غونډو کې نه دا مشکلات ډېره زیاته مننه وسیرت کور ولانې تاسو درې وړ نه یوه دنیا مننه چې خبرونه ترغلې درنو کتونکو له تاسو هم مننه کوو تر بیا ښه چاري.